نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون صدق الله العظيم سورة نبأ دیرشتم پارا سورت ابتدائی آیتون دی دی سورت تا سورت نبأ وی ذکا چی دا سورت پتیم آیت کی لفظ دا نبأ راغلی دا سورت مکی سورت تی دا نبی علیہ السلام دا ہجرت نمخ کی نازل لی بے اعتبار دا ترتیب قرآنی سراعت او یا یم دی نازل دو بلحاظ سر دا سورت اتیا یم دی دی سورت کی دو رکوعات سلویخ آیتون دی شان نزول دی آیتون داسد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کافرانو تا دا قیامت متعلق حالات بیان کو چھ قیامت برازی او اللہ رب العالمین بہر چا تقبل جزا او بدلور کے نبیاب کافرانو دا ٹوک پتور دا قیامت تپوسنکو کہ دا قیامت بسنگی ٹوکے بے کو اللہ پاک فرمائی دی چی دا کم سیز تپوس کی دا دیر لوی حیبتناک سیز اس کو دی دنیا کی اختلاف کئی خو زرد چی دی بفیشی یقیناً پا دی اخبر حال باندی او پا قیامت باندی نو اللہ رب العالمین دا صورت بدغ مقاد نازل دی صورت دا مخی صورت سرا ربط او مناسبت دادی دمخ کی صورت پا آخر کی دا مجرمان و کافران او دا متقیان نتیجہ بیان شو او بدی صورت کی ہم دا اللہ رب العالمین دا طرفنا دا مجرمان او دا متقیان نتیجہ بیانی اللہ رب العالمین فرمائی پیغمبر علیہ السلام دا خلق تانا تقوس کی دا یوی سیز پبارکی اگر چی دی دا قیامت پبارکی عقیدہ نساتی خود استحضاء او دا ٹوک پتور باندے دا تپوس کی دنیا کے دیر قومون دی چاگی قیامت نمانی اغویوی دا مرگ نباد ہیس قسم جن نشتا او بعضی قومون دا سی دی چاگویوی قیامت بوی لیکن دا دنیا دی بدنون تبا ہیس قسم عذاب او خوشحالی نملاوی صرف دا روح دا پار با قیامت وی دا دوال ڈل کافران جکہ دا مرگ نباد دا قیامت دورز حالات دا دا مسلمانان دا بنیادی عقائد ندی مسلمان با ایمان ساتی چا قیامت شتا مسلمان با ایمان ساتی چا پا دنیا کے چانے کے کڑی ہم کو تا بدلا ملاوی کا بدے کڑی ہم او ہم دی انسان تا ملاوی کی چا دنیا کے چا کارون کڑی دی خو قیامت دا بنیادی عقیدہ دا مسلمانانو انکار تینا کفر دی یا اللہ پاک دا خپل وحدانیت دلائل بیانی چیزمکہ میں دل مزیدار پیدا کڑا باقی میں گرون مزیدار دران کی خودل چی خوزیگی نا تاسو میں جوڑی پیدا کے ناری نو زنانا تاسو میں خوب پیدا کد آرام او دا دمید پارا شپا میں در پیدا کد پارا دا پردی ورز میں در پیدا کڑا دا پارا دا رزق دا گٹلو دا پاسم استاسو او اسمانونا مزیدار جوڑ کرل تاس دا پارے پا دی اسمانونا کی یو مزیدار دیوا دنور پا صورت کی چی تاسو ترانا کی پیدا کرا اسمان کی میں اوریز تاس تا پیدا کرنے چاہی کی تاسو باندے باران وریگی او پا دی ابو باندے پزمکا باندے غلی او استاسو انسانان خوراکی استاسو دا زناور خوراکی دا پیدا کی گی بیا ورز دا قیامت دا فیصلی ورز دا ہر چاہتا با دا خپل عمل مطابق فیصلہ کی گی اسرافیل علیہ السلام چکل دوے مشپیلے اوہی تاسو با ڈل دا خپل قبرون را ازیرا روان بشی قیامت با اچوی فرشتی با تیرا گزی شی گرون با آوار شی مکمل پدا سی شی چزمکا با خالی شی دا گروننا دلر نبدا سخکاری لکا شگوگل چی پا نظر باندے بخکاری چی دا غزی اوبدی حقیقت کی با اسم نوی او بیا دا جہنم دا سرکش دا خلق دا پارا تیار پا مورچہ کے ناستے
هر وقت دا جهنم پدی تمدی چې مال به دا سرکشا او دا ظالمان کافران راضی پدی تم باندې جهنم انتظار کوي پدی جهنم کې به دا مجرمان کافران وي دی د پاره به هیڅ قسم خوشحالي په جهنم کې نوي نه به د ګرمۍ د سړېدو د پاره سیخ خوراک میلو شي نه به سور میلو شي او نه به دوی ته د سکلو د پاره سیخ سیز میلو شي دوی ته به د سکلو د پاره ګرمي یشیدلې پخې اوبو او د جهنميانو وینې زوی میلاویږي نبی علیہ السلام فرمای دا به دومره ګرمي چې دی اوس کی د سکلو سره به برنې شونډه سر طرف ته وخیږي او لاندې شونډه په سینه باندې را پروزي او چې ویس کی نو د خېټې د نن چې کوم اشیاء دي دا په لاندې طرف باندې وزي دغه د جهنميانو خوراک سکاک په دوی ته ملاويږي او الله فرمای دا دوی د عمل سره موافق بدله ده دی په دنیا کې کفر کړی دي نو د کافر د پاره بدله هم دغه ده او دی کافرانو دنیا کې عقیده دا و چې قیامت نشتا د مرګ نه بعد هیڅ نشتا حساب کتاب نشتا قرآن یې نه منو الله فرمایي د دې ټول اعمال من محفوظ کړی دي او بیا په قیامت کې د کافرانو ته به طور رسوایی وویل شي چې تاسو اوس د خپل عملونو سزا وسکئ ستاسو لپاره موږ د عذاب نه علاوه نور څه زیاتو نه یعنی عذابونه کې به ستاسو اضافه کیږي خوشحالي راحت رحمت دین به تاسو محروم یې نو دا د کافران انجام نن په دنیا کې جدا کافران په دې مسلمانانو ظلمونه کوي الله پاک ودا کافران په جهنم کې سوځي او د جهنم ابدترین عذابونه با دي ظالمانو لور کوي نو فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم عم يتساءلون د کوم سیس په باره کې دا د مشرکان د مکی تپوس کوي عن النبأ العظیم د یو لوی خبر په باره کې الذي هم فيه مختلفون اغلوی خبر چې دوی باغی کې اختلاف کوي نو دوی خبر نه مراد یا قرآن دی چې دوی د قرآن په باره کې اختلاف کوي او یا تینا مراد قیامت دی چې دوی کې دوی د مسلمانانو سره اختلاف کوي مسلمانان وی قیامت شته او دوی وی نشته کلا یقینی خبر دا سیعلمون زرد چی دوی بپیشی ثم کلا سیعلمون بیا یقینی خبر دا زرد چی دوی بپیشی دی تو پتو لگی اس خودی ٹوکی کی چی قیامت نشتا دی بپیشی علم نجعل الارض مهادا آیا منگن دا گرزولی ازمکا مهادن ٹکانا دا اسیدو دا انسانانو یا بچونا چی دم لاستی دا ولاڑی دا گرزیدو دا طول دا پارا مناسب دا دا ازمکا من پیدا کردی ندا والجبال اوتادا غرنا اوتادن میخونا اولنا چی اللہ ازمکا پیدا کدا خوزیدا اللہ پاک بھی میخونو پا تور غرون پیدا کر مزیبان ادر دا خوزیگی نا وخلقناکم ازواجا ومن تاسو پیدا کری جوڑا جوڑا ناری نو زنانا وجعلنا نومکم سباتا ومن گرزول استاذ پار خوبون آرام خوب چه انسان اکی دمشی دم دا اللہ نعمت وجعلنا اللیل لباسا ومن گرزول دشپا لباسا پتون کستاز دا پار جامع و ساتر وجعلنا النهار معاشا ومن گرزول دورستاز دا پار دا رزق دلٹولو دروازه بتا سکار روزگار کوي ځان له رزق پیدا کړی د شپې بدمک وبنینا فوقکم سبعا شدادا هم پیدا کړی استاد پاره او اسمانونه مضبوط وجعلنا سراجا وهاجا هم ګرځول استاد پاره پاسمان کې دیوا بلیدون کې نور مزیدار ټول دنیا ترنا ورکړي وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا هم نازلو ددرنو دټکو اوریزونه اوبو سجاجن پیدن کی لنخرج به حبا و نباتا دپارا دی چه منگ رو بازو پدی او باندی دانے او بوٹی و جنات الفافا او باغونا گن گن ان یوم الفصل کان میقاتا یقینا روز دا پیسلی دا دی دا پارا وقت مقرر دی دا ثواب و دا عذاب پیسلی ورز یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا باغ ورز باندې چې پوکی بوالی شي پشپېلې کې تاسو برا اوسې د خپل قبرونو نه ډلې ډلې وفتحت السماء فكانت ابوابا او کلو بکړي شي اسمان د بشي دروازې
وسيرت الجبال فكانت سرابا او ختم بکلی شي روان بکلی شي غرونا پس چې بدا سرابن شګوګل دی ته چې سړی د لری زه ته ګوري نو خیال دا وی لکه په دې ګرمه کې چا غځې کې وبدي وبني اسخ کاریو نو غرونا بني مکمل زمکه بدا صفات ان جهنم كانت مرصادا یقینا جهنم دادی مرصادن تیار ناس یا ټکانا یا انتظار کوون کې دي للطاغین مآبا سرکش خلق تازه د ټکانې لابثین فیها احقابا دی وختری پدې کې اوږدا زمانہ لا یذوقون فیها بردا ولا شرابا دی منسکی پدې جهنم کی اخوال ولا شرابا او ندسکلو یخسیز الا حمیم وغساقا مگر گرمی ابو او د جهنميان ویني زوی جزاء وفاقا دا بدل دا دوی د عمل سره موافقه انهم كانوا لا يرجون حسابا یقینا دا کافران چې په دنیا کې امید نه ساتي د حساب او د قیامت وکذبوا بآیاتنا کذابا او دې تکذیب کړو په دنیا کې زموږ د آیاتونو د قران په تکذیب کولو سره وكل شيء احصيناه كتابا او هر یو سیز د عملون د دوی نه محفوظ کړی دی په لوح محفوظ کې فذوقوا دي تبویر شي په آخرت کې تاسو اوسکئ فلن نزيدكم پس هیڅ کلم زیات نو تاسو د پاره الا عذابا مگر عذاب واخر دعوانا الحمد